پښتونه هزاره او د ترکمنو د تاجکو ورسره عرب کوجاتي پامیریان نورستانیان براهویدي قزلباشتي همای ماک هم رشیان دا هیواد بدل زهیږي لکه لمر په شنه اسمان په سینه کې د اسیا به لکه زوی جاویده نوم د حق مدیر اکبر وایو الله اکبر وایو الله اکبر وایو الله اکبر جنوار کې د افغانستان ماشومان افغاني ماشومان نه یوازې دا چې خپل وطن یې په یاد دی بلکې د خپل وطن ملي سرود یې په یاد دی او دا ډېره لویه د امیدوارۍ خبره ده افغانستان دا ستاسو وطن دوستي او د افغانستان سره محبت ښیي چې اولاد او بچیان مو په دغه روحیه روزلي دي او په دې کې شک نشته چې د هغه بچیان به یوه ورځ انشاءالله تعالی د افغانستان په خدمت کې وي او د دوی په لاس او پوخ ژبه وطن آباد وي او پیاوړی تاسو د افغانستان په اوضاع خبر یاست دا زه اوس درته شروع کوم چې موږ دا کړي یا دا کړي هغه به تکرار نو تر دې پر ځای چې زه ویناو ته ولاړ شم ارزو مې دا ده چې سوال جواب شم په هغه ځای چې تاسو سوال لرئ پوښتنې لرئ پرسانې داریم سوالی داریم توضیح‌هایی در ذهنتان موجود است گوشه و کناره‌ای است که با دور ما روشنی کردیم سوال کنیم بهتر است که به سخن و به اصطلاح صحبت بپردازیم اعتراض کنیم تا اینکه ما براتون بیان بدم اینو مهربانی وکړئ مختلف نظرات که تاسو دارید در افغانستان که ما پوښتنې لري هغه راته وکړئ اول تشریف آوری شما را یک مرتبه دیگه خوش آمد به این میگم که شما با همه حالتی که مصروف هستین اعضای کابینه با شما یک جای هستن ما در فنلند هم شما را شب گذشته در تلویزیون‌های خود دیدیم هیچ وقت وطن فراموش نمی‌کنیم به خاطر که وطن جنت نشان است از شما کرده و دوستایی که کابینه شما تشریف دارن ما زیادتر هر لحظه و هر دقیقه شاهد ازی هستیم که بفهمیم که در وطن ما چی وقت صلح میاد ما یک پیشنهاد دارم یک که او عبارت از صلح است هر شکلی که میشه مدتی از شما که در اینجا ماندن و باید که صلح در وطن آورده شود صلح ضرورت است صلح باشه ما نسیم مشید چی میکنم که در اینجا با این که من در وطن خود جای دارم همه مجبوریت ها کشان در یک مدت علت اساسی تحصیل اولادای ما بود که ما اینجا آمدیم اما فعلا ما به صلح ضرورت داریم چطور میکنین اعضای کابینه بزرگا رئیس جمهور تقاضا میکنم که پالیسی هایی که در اطراف و اکناف و با همسایگان ما وجود دارند هذه پالیسی ها شما حال آب دیده شده شما 2 دوره 3 دوره شما در وطن و در حالت قبلی هم شما قرار دارید که دور از وطن بودین آمدین از آب دیدگی استفاده شود صلح در وطن بیاید و تشکر از شما که آمدین ما مهاجرین اول گرفتیم خوش کوشش خود ما با همراه برای پروسس از هر طرف کوشش کنیم طالبا برادر گفتیم بسیار انتقاد هم سرم شده این رفیقان کلی انتقاد کنیم که میکوش مردم تو برادر میگو برادر تو کش تو برادر گفتی استاد روانی رو شهید تو برادر میگو تو برادر ولی من یه گفتم این به خاطر از وطن ماست برادر ماستی که برادر نااهل است و دیگه است برادر نافام و نااهل جاهل و کل درست و دیگه از این خاک است باید بیاره بشه به افغانستان و اصلاحش کنیم دیگه کوشش صلح ما زیادتر ما رو متوجه امریکاست و متوجه پاکستان د افغانستان د آبادۍ په خاطر چې موږ هر چا سره کار شروع کړی دی دا زما نظر دی د هغو سره دوام ورکړي او د وطن دپاره ګټې په لاس راوړي دا زما خاص پخوانی ارمان و چې تاسو یې مخامخ وویل د افغانستان دپاره ګټې په لاس راوړلو کې د هر چا سره چې موږ شروع کړی دي هغه ته دوام ورکړي ځکه په دې کې به زموږ بالاخره ګټه حتما دوهم لکه مخکې چې دوستانو یا خبرې پر وکړې دي چمتو صاحب هم وکړې دي جنرال صاحب هم وکړې دي افغانستان دلته وزیران صاحب هم ناست دي خارجه وزارت
لکه اوس نن چې افغانستان په یو واقعیت کې قرار لري چې تقریبا 1 میلیون په شاوخوا کې افغانان په اروپا کې مهاجر دي هیڅ وخت نه وو ولې متاسفانه دغه افغانان د افغانستان څخه تر اوسه پورې په ایزولیشن او په دغه کې قرار لري لکه تاسو چې نن وینئ دا کوچنیان دلته په ډنمارک کې داسې دا 2 مالونه دي دلته یې افغاني مکتبونه ویلي دي اوس لیک لوست کولی شي ولې متاسف او بله خبره دا ده چې دغه افغانان چې په اروپا کې اوسېږي تر کوم ځای چې زه معلومات لرم 9% افغانانو که څه هم د دې ځکه تابعیت اخیستي دي ولې خپل افغاني تابعیت یې نه دي صفر کړي نو دې لپاره چې دغه خلکو حقوق ورکول شي دا ډېر اوږد بحث دی موږ د خپلې اتحادیې په نمایندګي ما باید اول ویلو چې د فرهنګي ټولنې په نمایندګي دا بحث کوو موږ لیکلی هم متاسفانه چې تېر ځل د سفیره صاحب رانغله موږ هغې ته موږ چې لیکلي ورکړو اوس وزیر صاحب خارجه هم د دې که دا یاداشت کړي دا یو نوی واقعیت دی که چیرې په وزارت خارجه کې یو نوی جوړښت تشکیل جوړ شي چې دغه افغانان په څنګه شکل د خپل وطن سره وتړي اوس دا په ساده ډول باندې نه کېږي دلته د سفارت نمایندګان رئیس په شخصي کورو کې د خلکو سره ګورځي بیا بله ورځ چې ګوري یو اتحادیه په خبره شي پلانی صاحب راغلی ولې د افغانان ورک دي دغه 1 میلیون افغانان ستاسو څخه په اروپا کې اوس عملا ورک دي احصایه یې موجوده نه ده که څه هم دلته موږ هر څه لرو د دې لپاره چې دغه ځوانان په آینده کې د خپل وطن سره د خدمت مصدر وګرځي کېدلی شي چې مثلا لکه نور هېوادونه لکه همدغه پاکستان چې اوس موږ بحث وکړو ورسره په لاس ګرېوان یو هغه دغسې کړي د خپل دا ځوانان تحقیق ورکوي په تیاره کې به یې وطن ته پراکتیک هلته ورکوي ولې زموږ د ترکیې د لارې د دوبۍ د لارې په ډېره سرګردانۍ پلارې هغه قدرت نه لري چې بوځي پاتې دي که دغسې یو میخانیزم جوړ شي چې دلته نمایندګي وي لااقل دغه ځوانانو احصایه واخیستل شي په یو شکل د اشکالو باندې زه کولی شم په دې کې مفصلې خبرې وکړم د دوستانو وخت نه رسم ځکه چې ممکن نور دغه خبرې دا یو ډېر بحث دی او دغه افغانان په افغانستان پورې وتړلی شي دا یو پتنشل دی د آینده د افغانستان لپاره کاملا ډېر موږ ډاکټران لرو 8-50 ډاکټره په ډنمارک کې دلته افغاني کار کوي 8-50 ډاکټران استاد ډاکټران دلته راغلي دي په مجرد چې ډنمارکي ژبه یې زده کړې ده موفقه ډاکټران دي جمع کار زه د کیمیا ډاکټر یم 2 ډاکټرایي لرم یوه مې د پخواني شوروي څخه اخیستې وه په ډنمارک اخیستې اوس فعلا دپاره دلته د پښتو ژبې معلم یم د دې کوچنیانو کاملا په افتخار باندې خپل وطن ته د یو عادي معلم په صفت د کاملا د یو اجیر په صفت هم حاضر یم چې خدمت وکړم دې کې سوال شک نشته مشکلات ګورو سره ځکه چې تاسو وخت هم ضایع نه کړم د نور دوستانو وخت هم ضایع نه کړم خبرې بیخي ډېرې دي وجه دغه یو لار ده چې دې ته صحیح میخانیزم جوړ شي دا داسې نه چې په پخوانیو تشکیلاتو کې چې دغه افغانان د افغانستان سره وتړل شي د رایې حق ورکول شي په انتخاباتو کې اوس انتخابات کېږي موږ رایې وکړو ولې متاسفانه چې دغه شی موږ ورک دا یوه مسله چې دا کول او بل چون د هلمند ولایت نو کې به لږ خفه شم که د خپل وطن ولایت نوم وانخلم ډېر خفه په دې یم چې متاسفانه د خواشینۍ خبر دی د هلمند د سولې د شورا رئیس زما د یوې چوکۍ ام سي پي 12 کاله سردار عثمان یوسف شاه ودینه په شهادت ورسېدی خدای دې وبخښي ولې سره له دې دلته د هلمند ولایت مختلف خلک راغلي دي څو ځلې والیان راغلي دا نوی والي صاحب هم راغلي وو سره لیدلي مو دي اکثرا د هلمند اداره اوس په سکوت روانه ده علت یې دا دی چې د هر چا سره چې خبرې کوي د پارلمان وکیلانو د هلمند اداره خپل په منځ کې ویشلې ده دا یې ویشلې ده حتی به یو مثال مشخص مثال یو سړی دې ځای راغلی و ناروې سره چې هلته یې غوښت په معارف کې کار وکړي مدیر د معارف ورته ویلو چې په دې ځای کې خواري مه کوه دا ما رانیولې ده ځای کاملا نو زما یوازینۍ ارزو او د هلمندیانو زه دلته موږ په اروپا کې د هلمند بنیاد هم لرو زه د هلمند د بنیاد ویان هم یم د هغو په نمایندګي کله کله چې دوی څخه پوښتنې وشي چې ولې په کاروي کې ناکامه دي هغه یې پر تاسو باندې رااړوي خبره وایي چې د هلمند ولایت مطلق یوه قوم ته او په هغه قوم کې یوې کورنۍ ته حواله کړي دي که دغه تشویشات دغسې دا کاملا تاسو په وضاحت وایم چې ټول قومونه او مشران د دغه سوال سره په هلمند کې اوس مخامخ دي او دغه مطرح کېږي په هره ورځ په حلقو کې بس نور وخت مستاسو نه ضایع کوم او بېنهایت خوشحاله یم چې مخامخ مې وینم ژوندی اوسې اوږد ژوند درته غواړم او دا ستاسو خبر د هلمند خلکو به راته وکړه چې موږ ووایو خبرې راته وکړه دا ورونه ناست وو چې موږ د زموږ دولتي چوکۍ د وکیلانو ترمنځ ویشل شوي دي او د دې چاره وکړه او دا حقیقت خو دا حقیقت یوازې په هلمند کې نه دی دا مثلا په ټولو ولایتونو کې مشکل شته یا په اکثرو ولایتونو کې دا مشکل شته دیموکراسي خپل عواقب لري دا د دیموکراسي په اصطلاح تاثیرات جانبي لکه یو دوا سړی خوري مرض یې جوړ کړي خو نور عوارض ورپېښ
دموکراسي موږ ته د حکومتداري او د خلکو د اشتراک یو ډېر لوی مرجع ده او ښه خبره ده خو جانبي اثرات هم لري او دغه اوضاع د افغانستان نن د وکیلانو او د شورا عصري جانبات د دې چې باید ورته دغه حوصله ورته وکړو چې اصلاح شي پرون مې را په فنلنډ کې په استونیا کې پوښتنه وکړه هغوی وویل موږ دا مشکلات لرو خو دومره ډېر نه نو ګانو به تر هغو چې پخه شي د دې لپاره د دې مشکل څخه د افغانستان او څو کاله کېږي چې کار کوو بیروکراسي ته ملکي خدماتو ته چې غیر سیاسي وي او سیاسي اثرات پکې رانشي دې ته سخت ضرورت لري چې مسؤوله شي د سیاسي اثرات څخه نو دا یو کلتوري مسله هم ده خو تر هغه وخته پورې چې هغه کوو ځینې اقدامات اجر باید په دا لاره چې تاسو ویلي وکړو او پاتې ستاسو خپل راتګ افغانستان ته چې دوې ډیپلومې لرئ تاسې په کیمیا کې دا خو د افغانستان ډېر سخت اشد ضرورت دی پوهنتون ته راسئ معاش به ښه درکړو کار به ښه درکړو زه په دې پوه یم چې که تاسو پخپله راسئ کابل ته ولاړ شئ وزارت ته ډېر لږ سرګردان خو تر ما پورې ځان راورسوو چې سره شناخته شولو زه به کادر جوړ کړم او د ساینس فاکولټې ته تشریف کړي بل ځای تشریف کړي طب فاکولټې تشریف کړي د کیمیا درس ورکوي غیر راوړل دا به ډېر به خدمت افغانستان ما وکیلای خوب وطن پرستم داریم اینطور نیستن که در شورا ما اشخاص افراد خوب نداریم ما داریم ولی وکیلای با گسکنده میگیم خائنم داریم رشوت خورم داریم در مقابل کسی را که میخواد پیسه جیبش کم شه و زیر موتور دیگر اضافه کنه میخواد که پول زیاد پیدا کنه وزیر پیسه بده او را استیضاح کنه بگه که ما برای رای میتیم اگر یک پیسه ندید رای نمیتیم ولی وزیر داخله باید حمایت شود و بسیار زیاد حمایت شود ما یک خواهشی من از یک افغان شما است همیشه انتقاد میکنیم که افغانستان هیچ چیز نکرد حکومتی نکرد و نکرد مگر به نظر من در طول تاریخ که ببینیم بار اول است که در اسکاندیناویا ما یک نمایندگی داریم و امروز بسیار برای ما یک جای افتخار است که یک خانم سفیر ما هستند و مارفیس زحمت های به اندازه به نهایت زحمت کشیدن در سالهایی که اینجا بودن کل ما باید شاهد باشیم مهم است برای ما این که از وقت و زمان استفاده کنیم همیشه آدم میتونه انتقاد کنه مگر آدم بهتر است به چیزایی که مثبت است به او فکر کنه و فکر کنم دیگه وقت از این است که ما فکر کنیم که آیا این طالب است مجاهد است خلقی است پرچمی است کافر است مسلمان است ما هنود داریم من چون ترجمان بودم که بسیار در سال 2500 نفر امرش ترجمه میکردم افغان بود که میگفت ما یهود هستم افغان بود که هندو بود افغان بود که اومد گفت ما اتیست هستم بی خدا هستم ما باعث یک افغان یا باعث یک ترجمان هیچ وقت تبعیض نکردم برشان همون کمک خود کردم مطمئن نیستم که روزی که در پیش پلیس یا در محکمه که میشن آیا از خلق خود گپ میزنن به خاطر از اینکه بتونن خانم خود اولاد خود اینجا بیارن بله هیچ وقت مشکل که هیچ کس پیدا نکردم به خاطر از اینکه من گفتم بهتر نیست که آدم به انسان احترام بگذاره اگه امروز ما بگیم که او طالب است ما اجازه نمیدیم داخل افغانستان مشکلای ما 100 سال دیگه بهتر است ما بگیم خب مثبت فکر میکنیم هر افغانی که افغان است تو طالب بودی دیروز ما بخشیدیم بیا حکومت مرکزی را قوی‌تر بسازیم وقتی حکومت مرکزی قوی‌تر شد ما میتونیم روابط خود با همسایه خود حسنا نگاه کنیم همیشه انتقاد کردم میتونیم که پاکستان اتوکات ایران اتوکات تاجیکستان ارمنستان که نفهمی مگر اگر روابط حسنا داشته باشیم از پاکستان استفاده میکنیم برای ما به اون نزدیک میشه از ایران استفاده میکنیم ما به استفاده خود فکر کنیم که چی به نفع حکومت افغانستان است چی به نفع ما است و باز میخواستم یک چیز دیگه بگم که افغانای ما به حد فعال هستند در اروپا و در دنمارک همچنان پارسال شاید دیگران خوانده باشند در یکی از معتبرترین اخبارهای دنمارک به نام پولیتیکن که در سیاست بسیار رول مهم دارند در دنمارک صفحه اولش دیدم باز کردم یک روز بعد از امتحانات سالانه بود بر جوانان نوشته بود که باشه ما درست ترجمه کنیم چیزی که به دنمارکی نوشته بود گل‌های جوان دنمارک از افغانستان میروید یگانه وقت بود که گل‌های جوان دنمارک از افغانستان میروند و یک دختر افغان بود که پدرشان ما دعوت کردیم که بیان پدرشان که آمدن دنمارک رئیس شفاخانه جمهوریت بود دنمارک آمدن گفت ما میخوایم کار کنیم گفت کار برات نمیتون گفت میتونم که در شفاخانه امی
باعث خدمتگار کار کنم میتونم دوشار از یک جبه دیگه جبه برشون گفتن نیم وقتی کورم کار کنی کورس 3 ماه باید بخوانی. شکرجان هستن فکر کنم شکرجان و خانمش رفتن دمو سن کلانی که داشتن گفتن نیم ما دوباره تحصیل میکنیم تحصیل کردن دکتر شدن دمو شفاخانه که اجازه از این ندادن که خدمهشان امروز دکتر هستن و این دختر شکرجان بود که یک روز اینجا یک کنفرانس بود گفتم در دنیا 5 مملکت یا 4 مملکت مانده که هنوزم پولیو دارن و این باید از بین ببریم. یک دنمارکی که خودش پولیو داشت و این به تنهایی گفت من میرم امی کار میکنم که باید پولیو از بین ببره. فکر میکنین چند افغان از 15,000 افغانی که اینجا بودن تشریف داشتن؟ یک نفر هیچ کس نامده بود. کمک برای اطفال ما میشه. ما باید آینده خود فکر کنیم برای اطفال خود برای جوانان خود. پیرای ما که عمر خود تیر کردن برای زو باید رسیدگیش و پیرخانه درست شد مثل که ممالک دیگر کردن و حکومت مرکزی مشکلات زیاد داره. ما باید امروز شما همکاری کنیم و کمک کنیم. مبارزه با فساد هم برای شما بهتر معلوم است که یکی از چالش هایی است که در برابر شما قرار دارد و مبارزه با این هم کار ساده هم نیست. به خاطر اینکه سیستمی که در داخل افغانستان ایجاد شده طرز داره. هر کس میخواد دلش به وطن میتره که باید در وطن بره کار بکنه ولی ما میترسیم. همه میترسه که اگر روزی بریم در این جال ما گرفتار میشیم و اگر که نشانه یک جای حرکت کنیم خوب اگر نه بر ما توطئه میشه دسیسه میشه برای اینکه زورمندها هنوز در جای خود با برجا باقی مانده است و در اینجا کارهای هم صورت گرفته ولی اگر تشخیص درست یک کمیته ایجاد شود که افراد تثبیت شود و یک تغییر کیفی در ادارات امنیتی به وجود نبیاید در ادارات قضایی به وجود نبیاید ما فکر میکنم که کار خیلی با مشکلات مواجه میشه چنانچه که همین اکنون هست. پیشنهاد ما است که نیروهای ملی وجود داره اینطور نیست که بگیم که افغانستان فقط انسان است نیروهای مترقی وجود داره اگر کسی بگه کسی که معتقد به می وطن خود میخواه که اعتقاد داشته باشه خدمت من فکر میکنم کم هم نیست چی در اروپا چی در داخل کشور اگر برای زینا زمینه مساعد شد و اینا مورد حمایه قرار بگیرن من فکر میکنم که میتونه شده که مبارزه با فساد موفقانه کار خود پیش ببرد. اداره سالم عمدتاً ارگانهای امنیتی بیشتر در این زمینه فقط پیشنهاد ما این مسئله تشکر میکنیم از نظر شما. نظام ما روزا مثل در کلالی حتما رفتیم گل وارسی که هنوز دار میخوره و خام است شکل گرفته و شکل آخری خود گرفته اون ظرفه که میسازن شکل آخری رو برش میتن و هنوز خام میباشه که دست بزنی میشاره دیگه باید انتظار کنیم که پخته شد. از این قضایا ما روزمره رو هر روز مجبور انتظار بکشیم تا که پخته شد و رفتن خارجا از افغانستان امریکا و رفیقاش و سپردن صلاحیت به افغانها ما را بهتر میسازد. این پخته کردن سرعت میده. البته قسمی که برادر واسه من گفته تاست ولی چیزی خارجان سر رابطه شده چی رابطه بوستر شده چی خوب شما را خپل کار سرسو در پختگی جرد چی از این طرف صحبت ما به ادامه اینمی صحبت شما هسته که فعلا در افغانستان اختطاف بسیار زیاد شده و اطفال به دخترای خودسال و بچه ها تجاوز جنسی میشه مرد زن خود میکشه زن زنده به گور میشه و درسته کسایی که این کار میکنن مجازات شاید شود اما اگر در ملای عام اینا مجازات شود اگر 10 نفر مجازات شود فکر میکنم یک درس عبرت برای بقیه باشه. من این یک شکایت نمی کنم از شما اما این یک مشوره است که اگه این کار شود بسیار بهتر است چون هر روز ما شاهد از این هستیم. درسته اینجا زندگی میکنم 24 ساعت تلویزیون ما روشن هسته. هند خوب یک مملکت بسیار با قدرت است بسیار یک جامعه پیشرفته است از دموکراسیشان حداقل 60 سال میشه و احزابشان حداقل 1.5 سال میشه. از این قضایا در اونجا روزمره اتفاق میفته. روزمره در افغانستان از لحاظ اجتماعی خواهی از لحاظ اجتماعی
ما یک جامعه عنعنه‌ای هستیم هنوز. در جامعه عنعنه‌ای احترام پسند و ترتیب عنعنه‌ای ما کاملا محکم و بجاست. پس از اون لحاظ ما تشویش ندارم. از حقوق بشر زن، از حقوق بشری که غرب رایج کرده و غرب صحبت چه میکنه، از اون درست است که تشویش های ما در افغانستان داریم که روز به اونجا نرسید. مثلا زن نمیمونه که از کار بیرون بره، زن نمیمونه که بره درس بخوره، زن نمیمونه که بره مکتب بخوره یا در جامعه کار کنه. قدیم و نیستیم زندگی به اون ترتیبه که در تلویزیون نیست و نیست واقعی نیست که میشه. زنان آزادی زیاد پیدا کردن، بسیار پانتون میرن و درس میخوانن و کار میرن و در مطبوعات که باز کن. هغه تعداب چې د یو نظام و مخکې دی نه د ستا د هغه نه مخکې د منځه تللی په دې موږ باندې پابشاري نه کوو ځکه نظام د منځه تللی او هغه نظام بیرته په ځای جوړول ډېر وخت غواړي ځکه هغه دفتر یې چې په چوکو دغه تبدیل شو توشکې تبدیل شوې او کتاب هېڅ شی وجود نه لري. ته زموږ د وزارت خارجه ممکن ډېر اثار هم انتقال شوي نورو ملکونو ته او دغه اثار هم ورک شوي. اوس بالفعل د دې دپاره اوس موږ وینو چې زموږ په سرحداتو باندې تعرض کېږي او یو وخت چا کالدار د کراچۍ نه کابل ته نشو انتقالولی په جب کې شخصي جب کې یعنې امنیت دومره قوي او دونه مؤثر و چې چا به کالداره په جب کې کېغوستی چې کابل ته به راته ورته معلوم وي چې څونه په لاره مصرف کړي څونه په جب کې نیوه به یې مابسته به یې اچوم ولې نن زموږ په وطن کالدار اچوي دا مشکلات شته دې سره موږ قایل یم خو د دې دپاره د لار د حل هم شته. اول زه پیلوټ یم څنګه چې به دا بل پیلوټ هم دلته خواته ناست او دا هم جنرال دی موږ د وظیفو څخه شړل شوي اولین ګروپ چې د هوایي قوا نه لرې شو څه زه د حزب اسلامي په نامه حال دا چې زه د افغانستان د خلق ډیموکراتیک ګوند غړی وم او زه هلته منشوم د ګارنیزون بالفعل زه حیران شوم چې خدایه زه خو دا څه وخت کې دا په نوی چې اسلامي انقلاب راغی صاحب ستا د مجاهدینو په حکومت کې بالکل د احمدشاه مسعود چې دغه وزیر د دفاع دا خو زه نه پېژندلم زه خو یو کوچنی سړی وم نو خو حتما یو چا به ورته ویلو چې دا لرې په هر صورت منظور مې دا نه دی موږ د شخصي د چا په سرمایه لوی شوي نه یو موږ تحصیل کړی د افغانستان د خلکو په سرمایه تحصیل کړی نه د ترقي نه د امین نه د کارمل او نه د نجیب بېشک دا اوس چې دا اوس هم تاثیر کوي ستا یا د بل چا سره ښه خبره به دی که حقیقي شکل باندې اوس دغه ځینې چې تا نه په ستراتیژیک تړون کې غواړي دا زموږ نظامي پایګاه دی دا چې تا راواغېستې بله پایګاه چې ته جوړوې هېڅ امکان یې نشته ځکه په کندهار کې چې هوایي میدان یې تا نه ونیو ته به چېرته میدان جوړوې او چې ته میدان ولرې همیشه به لاس په دغه ځکه یوازې خو ته همیشه دلته نه بل جمهور راځي بل راځي بل نو موږ به تر ابده پورې احتیاج یو ځکه جاپان چې نن هېڅ نشي کولی اوس دا یو مهمه خبره ده دا ښه بحث ته ولاړې اصل بحث ته ولاړې نو ښه خبره څه فکر کوئ د امریکې سره دا تړون وکړو که ونه کړو ګوره تړون کې هېڅ شک نشته چې تړون زموږ په نفع دی ځکه زموږ په څنګ کې داسې ابرقدرت دی چې هغه مو خوري او که څوک وایي زه په ټوپک ساتمه داسې خبرې دي خو چې راغله بیا دا خبرې نشته اتوم لري داسې راکټونه لري چې زما سکاټ انتقال شو په دغه کې ولاړو اول ته عکاسي کوټور څنګه اوس یې په خپل راکټ جوړ کړو بالکل دا بل چا نه دی وړی دا موږ وړی دی پاکستاني هم نه دی راغلی امریکایي هم ولاکه راغلی ولاکه بل موږ وړي دي اوس دغه اوس هغوی بېرته فرار کوي راځي په دوبۍ او په یو ځای بل ځای کې به ناست دي خو مسکین زه مسکین او دغه نور مسکینان چې په افغانستان کې افغانان دي اب ابدالابد د امریکا او د هر ملک غلام وي ځکه چې نظام ونه لري چې ته عسکر ونه لري خپل راکټ ونه لري توپ ونه لري تیاره ونه لري ټانک ونه لري رادار ونه لري ته به څه شی وکولی شي نو ښه خبره دا ده چې کوشش وکړي د هر څه نه د دغه شبخانه او مکتب او دا هر څه جوړېږي خو د دې په ځای کې چې نظامي قوت خپل پیاوړی کړي پاکستان هم رانه هېرېږي خان غفار خان مړی راوړو زموږ په یوه تیارې ډز وکړو او هغه پوستخانې اوس هم رانه ده ویشتله غږ یې بیا نه دی کړی زما یو تیاره ویشتله انسیودو دغه سړی پیلوټ او یو شانزی وله ویشته ورته بیا غږ هم نه دی خبره داسې ده صاحب چې د نظام دپاره نظامي عسکر پکار دي او دا افغانان پکار دي بل سړی نشي دله ساتلی که ته په امریکایي ساتي نو اوس د کامې په ګوشته کې قلعه جوړه شوې ده دا قلعه خو نن نه ده جوړه شوې دا قلعه څه وخت شروع شوې دا خو یو دم رانه انتقال نه شو چې راوړو چېرته دغه واورېوړو خو دا خو ډېر وخت په دې شی دا ولې مخه نه دی نو زموږ د وطن ساتنه ستا وظیفه ده او زموږ د وطن مسؤلیت ستا دی او ساتنه زموږ د امر به ته کوې ساتو یې موږ خو چې ته امر وکړې ډېره زیاته مننه شرایط فعلی که در افغانستان واقعا که نمیال بساب جیران داره هر افغانی که باشه رنگ میبره هر افغانی که باشه هر نقطه دنیا که باشه چه دنمارک چه انگلستان هر جایی که باشه
ما از اون جمله افغان هستیم که واقعا دنمارک همه ما رنج میبریم ویری از وطن. اما شرایطی که در وطن فعلا هست واقعا این هم آدم نادیده نگیره، بسیار شرایط بحرانی بسیار اساس است. چی شرایط نظامیش است، چی شرایط سیاسیش است، هر نگاه است. اولتر از همه ما من یک افسر سابقه دار قوای هوایی افغانستان که 18 سال پرواز کردم به طیارات مختلف قوای هوایی. 18 سال. بله سال. در طیارات البته روسی دیگه. روسی بله. چون روسیه تحصیل کردیم، پانتون هوایی خانیم باز روسیه رفتیم تحصیل کردیم. دیگه واقعا در وطن خدمت کردیم و صادقانه خدمت کردیم. منتها واقعا ما که دیدیم بسا پیلوتای ما فعلا تنها پیلوتا که تمام بسا قوای هوایی من جمله بسا عملای تکنیکی پروازی و تمامشون بسیار معاش کم دارن، طیاره نیست که پرواز کنن، هر کدومشون آدمای مسلکی هستن. بیشتر قسمی که رحمت الله خان گفت واقعا که خون ملت مصرف شده سر ما. معاش کم دارن؟ بله معاش کم دارن. بله سر. پیلوت نه. واقعا سب خون ملت سری دی دولت مصرف شده، او بسا پیلوت شده. چی در زمانی که بوده ثابت بسا. منتها سب وضعشون بسیار خراب است، بیکار هستن، طیاره نیست، راست که اونا چند بار طیاره که واسه شما واسه از ایتالیا بچه جا گرفتین اونا اصلا قابل پرواز نیست. اما هر چی باشه بازمون طیاره کنی روسی یعنی اونجا پرواز میکنه، طیاره سعودی اندیشه شما پرواز میکنه یالا مگه مو از واس فضا کسا قدر میتونه. و دیگه طیاره روسی بسیار مسئول بود، تکنیک بسیار واقعا خوب داشت. شما این رو براتون بساط میگم که هیچ طیاره روسی بازی تکنیک تا افغانستان سقوط نکرده. وطن افغانستان دای زرد هر افغان کرد سولی کرد توری هر بچه کارمان دا وطن د ټولو کور د بلوڅو د ازبکو د پښتون هزاره او د ترکمنو د تاجکو